أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا تطلى عليهم آياتنا بينات او هر کله چې اولستی شي په دې مکې والو باندې زمونږ احکامات واضحه قال الذين كفروا للحق وی هغه کسان چې کافران شوي دي حق ته لما جاءهم پس د هغې نه چې راشي سره د ثبوته هذا سحر مبین دا خو ښکاره جادو دی ام یقولون افتراه ای پیغمبر علیه السلام دی سوی چې دا قرآن د ځان نه جوړ کړی دی قل ورته ووایه ان افتریته فلا تملکون لی من الله شیئا کما د ځان نه جوړ کړي په تاسو یې څه بوج دی ستاسو به مالکان نشئ زما دپاره د الله د سزا نه د بچ کېدو دپاره هو اعلم بما تفیدون فیه هغه ښه پوهه دی چې کله زه دې کې لګیا کېږم کفا به شهیدا بیني و بینکم او الله کافي ګواه دی په مابین زما او ستاسو کې وهو الغفور الرحیم هغه بخونکې او رحم کوونکې دی قل حضور ورته ووایه ما كنت زه خو نه یم بدعا من الرسل نوی پیغمبر وما ادري ما يفعل بي ما ته دا پتم نشته چې الله به ما سره څه کوي ولا بكم او تاسو سره به څه کوي ان اتبع الا ما يوحى الي زه خو صرف د وحي تابع ما وما انا الا نذير مبين او زه صرف ښکاره يرونکی ما قل حضور ورته ووایه ارأیتم تاسو لږ سوچ او فکر کړی دی ان کان من عند الله کچری دا پیغمبري زما او زه د طرفه د الله نه راغلی یو وکفرتم به او تاسو ته انکار کوئ وشهد شاهد من بني اسرائیل علی مثله او دا قسمه خبره تاسو ته یو ګواه د بني اسرائیلو نه هم کړې وه چې دا حق پیغمبر دی او راضي به فآمنه نو تاسو خو په هغه ایمان راوړی واستکبرتم او زما نه انکار وکړو او لویوالې مې وکړو ان الله بشک الله لا یهدي القوم الظالمین لار نه سموي قوم د ظالمانو ته الله پاک د کافرانو ذم بیانوي ذم ویلی شي مذمت چې ورته موږ عام طور باندې وایو د هغې نقصان بیانوي الله پاک وی پیغمبر علیهم السلام داسې عجیبه خلق دی دا مکې والا وإذا تتلى عليهم آيات بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين کله چې په دې باندې زمونږ احکامات ولوستي شي هغه کسان چې کافران شوي دي بیا حق ته پس د هغې نه چې حق سره د ثبوته راغی دی وی دا خو ښکاره جادو دی بل څه طریقه وله نه ورځي لکه مونږ چې ابل رسینګه خبره کړې وه چې ابو جهل صرف دا نه چې د پیغمبر علیهم السلام معجزات لیدلي صرف دا نه چې په خپله باندې په هغه تیر شوي چې کله یې غټ راواغستو او نن به پیغمبر علیهم السلام چې څنګه سجدې له ورشي دا به له په دې اوږو باندې اکدمه بس ځان ته خلاصو نو چې کله پیغمبر علیهم السلام په مونځ ودرېدو په بیت الله شریف کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم سلام جار باسه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ونیولي دا ګټو سره دک شان دی په لاسو کې نیسلی چېرې دی کله هم سجدې له ورشي دا به پې ورولمه چې خلاص شمه دی او دومره یې ستړی کړی چې بس کېناسته ګټ پې د پاسه راوغورځېدو پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی ګټې ته درېږه وی دا ولي په سر یې کم ده ته چته یې وړئ نو بیا د خولې نه خبره نښه ده نو ورته یې ملګري ووایي چې دی خو تا بسې راوړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې بس نن ترې نه ځان خلاصوم خو بیا ورته ته ښکارېدې نه تا مونځ وکړو ته ورته ښکارېدې نه دی یې ستړی کړو نو دی را پرېوته ګټ پې د پاسه را پرېوته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې لرې کړو ورته یې دا خبره ونه کړه چې ولې دې دا چل وکړو نه بس لرې کتې پیغمبر علیهم السلام حضرت عبدالله ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی پیغمبر علیهم السلام له یو کس راغی او د پیغمبر علیهم السلام نه سسیز وغوښتو غالبا پیسې وي ورته وی دې وخت کې را سره دې شته سودا کوم بس کور ته ځم راځم او در کوم دله
وی پیغمبر علیهم الصلاة والسلام 3 ورځې د هغه په انتظار و هغه ځای کې او په 3مه ورځ پس راغی. چې راغی نو سترګې ورسره نه شوې لګولې. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته څه ونه وي، ورته یې ویل ډېر دې ستړی کړم او ډېر په تکلیف دې کړم، بس صرف دا خبره یې ورته وکړه. نو دا که زما ستا غونته کې سړی وي راایښې به یې پې، دا ته څه چل وکړو 3 ورځې وشوې ته رانلې. نه د وعدې دوره پابندي چې هغه ځای کې ورته 3 ورځې ناست و او برداشت دومره ورته یې وی ډېر په تکلیف دې کړم ستړی دې کړم. نور به دا غږونه کاڼي راوړه ابوجهل ورته یې پیغمبر علیهم السلام سحر مبین. د دې لغونته کې وضاحت مې درته کوو چې یې ورته څنګه جادو وي، په قسمت کې نه وه. کاڼي راوړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې موټي داسې کړو، وی که ما ته دې دا ووایي چې زما په دې موټو کې څه دي، په ایمان در باندې راوړم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي دا چې څه دي که دي ووایي بیا خو پکې اړو څه پاتې نه شو. هغه کاڼو کلمه شروع کړه، لا اله الا الله محمد رسول الله وایي او ځمکې در خلاص کړو. سم عجیبه جادوګر یې که نه وي، وایي ستا د دې جادو اړ وایي موږ په پته پوه نه شو. الله پاک وایي پیغمبر علیهم الصلاة والسلام چې کله زه یو سړي له توفیق نه ورکوم نو که هغه سره ته هر څه وکړي که نه هغه زما نه طلب نه یې کړي نو او بغیر د طلبه زه چاله نه ورکوم. زما دین دومره سپک نه دی چې یو سړی د طلب نه کوي زما نه دې غواړي نه. لکه زمونږ ډېر خلک نن سبا داسې دی، هغوی وایي بس زمونږ دا دعا ده که نه نورې دعاګانو ته ضرورت دي، دا ځان لوی ګڼل دي. الله وایي چې زما نه نه غواړي بس ضرورت به نه یې ورکوي وله. نو الله پاک وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ته ووایه ام یقولون افتراه فقل ان افتریته فلا تملکون لی من الله شیئا. تاسو څه وایئ چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ځان نه جوړ کړی دی؟ پیغمبر علیهم الصلاة والسلام دا چې کوم دی نو د یسار نه زده کوي. یسار چې کوم دی نو یو رومي غلام و او د هغه په سوریانۍ ژبه باندې عبور او عالم و د انجیل. نه پیغمبر علیهم الصلاة والسلام سره به کېناسته دوی به وایي دا د یسار نه زده کوي او عربۍ ته یې راړي او موږ ته یې ښایي. دا خو هغه خبرې دي که نه. الله پاک وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ته ووایه ان افتریته که ما د ځان نه جوړ کړي، ان افتراه که ما د ځان نه جوړ کړي نو قل ان افتریته فلا تملکون لی من الله شیئا ام یقولون افتراه. دې څه وایي چې د ځان نه جوړ کړی دی ورته ووایه ان افتریته که ما د ځان نه جوړ کړي نو په تاسو یې څه بوج دی. فلا تملکون لی تاسو زما دپاره اختیارمن او زما دپاره تملکون لی زما دپاره تاسو جوړونکي زما دپاره بچ کوونکي نشئ جوړېدی من الله شیئا که الله ماله سزا راکول غواړي. که ما جوړ کړي نقصان به یې ماتی په تاسو یې څه زور دی. هو اعلم ځکه چې الله پاک ته ښه پته ده بما تفیدونه په کم کار کې چې زه لګیا کېږم، کم کار چې زه شروع کوم. هر یو انسان چې یو کار شروع کوي الله ته یې پته ده. نو هو اعلم بما تفیدون فیه الله ته پته ده چې په کم کار کې زه شروع کېږم او که ما د ځان نه جوړ کړي نو الله ته به یې پته وي. شهیدا بیني و بینکم هغه زما ستاسو ترمنځ ګواه دی. وهو الغفور الرحیم او هغه بخونکي او رحم کوونکی دی. که چېرې تاسو اوس هم توبه وباسئ تاسو را د خپلو ناکردو نه لږ غونته کې ځان بچ کې الله پاک به معاف کړي. قل حضور ورته ووایه ما كنت بدعا من الرسل که تاسو باندې دا ناشنا لګي چې زه تاسو ته دا واما چې دا لات منات او دا عزا او دا چې کوم دی دا اخوا دیخوا دا څیزونه پرېږدئ د کعبې نه دا بوتان وباسئ. دا تاسو چې چا عبادت کوئ دا ګورې حقیقت نه دی نو دا خبرې که نوي دي. بدعا من الرسل بدعت لکه موږ عام طور باندې پیژنو. بدعت دا په دین کې هغه کار ته وایي چې نوي چې هغه د پیغمبر نه نه ثابت، د صحابو نه نه ثابت، د تابعینو نه نه ثابت، د تبع تابعینو نه نه ثابت او ما تا یې کو نه هغې ته بدعت ویل شي. دا هغه بدعت دی. اوس بدعت په 2 قسمه دی، یو ته بدعت سیئه وایي یو ته بدعت حسنه وایي. یو بدعت هغه چې کوم دی نه هغه ناکاره بدعت دی او یو بدعت چې دی نه هغه ښه بدعت دی. نو دواړه نوي کارونه دي. اوس ته په دین کې یو داسې لار وباسئ چې هغې کې د دین کې ځای وي او هغه چې کوم دی نو بدعت ورته ویلی شي خو بدعت حسنه لکه زمونږ چې اسقاط دی، هیله اسقاط چې کوم دی چې دا
په مونږ کې د صحابو نه نه ثابت، د تابعینو نه نه ثابت، د تبع تابعینو نه ثابت دی. خو یو نیکه طریقه ده نو دا جایز دی. بل چې کوم دی نو بدعت سیئه دی چې ته یو ناکاره لار وباسې. ته خلکو ته څه وې، ته خلک د دین د لارې نه منې کې، د دین د لارې نه څنګه منې کې؟ ته ورته د فرضو نه پس دوا نشته، د سنتو نه پس دوا نشته، نفل نشته، دا نشته، دا نشته، دا نشته. یعنی ته د ګناه د کار نه منې کې، ته د نیکو د کار نه منې کې چې د نیکو د کارونه نشته. دې ته بدعت سیئه وي. ته یو سړی چې کوم دی نو ته یو نوې طریقه وباسې او ناکاره طریقه وباسې. نو الله پاک وایي پیغمبر علیهم الصلاة والسلام ورته ووایه ما كنت بدعا من الرسل، زه نوې د انبیاو نه خو نیم یو ټکی وبکې درته بل ووامه په دې بدعت کې. لکه پیغمبر علیهم الصلاة والسلام چې کوم دی د هغې نه چې کوم بانګ او اقامت راغلی دی، نو په هغه بانګ او اقامت کې چې کوم دی نو په هغې کې حرکات نشته، په هغې کې ورته جزم کې. لکه مونږ حي علی الصلاة او حي علی الفلاح وایو، نو ډېر خلک داسې دي چې هغه وایي حي علی الفلاح حي علی الفلاح او حي علی الصلاة حي علی الصلاة. نو په دې کې دا فلاح او صلاة دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نه ثابت. یا مونږ وایو قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه نه ثابت. نو چې یو بنده داسې وایي شرع حي على الصلاة حي على الصلاة وحي على الفلاح حي على الفلاح، دا بدعت دی. دا ځکه بدعت څه ته ویل شي؟ خلاف سنت کار ته ویل شي. یو سړی وایي حي على قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، دا خلاف سنت دی. نو دا نه چې دا ګناه دی چې وی یا دا نه چې په دې باندې دغه نه کېږي، اقامت نه کېږي او مونځ نه کېږي. خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دی ثابت. اوس په دې ټکو باندې سره ځي نه، دا لکه په دین کې صرف د دې بدعت صرف هغه تفسیر مې درته کوو چې بدعت څه ته وایي. په دې باندې نه ګناه شته، ثواب پې شته. چې یو سړي دا عادت وي چې هغه وایي حي علی الفلاح حي علی الصلاة حي علی الصلاة وحي علی الفلاح حي علی الفلاح او قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، نو صحیح دی، اقامت هم کېږي بانګ هم کېږي. خو د پیغمبر علیهم الصلاة والسلام د چې کوم بانګ راغلی دی هغه ټول په جزم دی. الله اکبر الله اکبر الله اکبرو الله اکبرو پکې نشته. دغه شان دی چې کوم دی لا اله الا الله، نو لا اله الا الله پکې نشته، جزم دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته څنګه ویلی دی دغه شان دی جزم یې ویلی دی. دغه شان دی چې کوم دی نو دا اخیري چې کوم دی مونږ حي علی الصلاة حي علی الفلاح وی، دغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ټول په جزم راغلی دی. جزم ویلی شي ساکنېدو ته، چې مونږ تاسو ورته غوړندې وایو چې غوړندې پرې راشي مونږ پې چې سا پرېږدو، بس دغه جزم دی. نو دغه شان ته چې کوم دی نو دلته کې الله پاک ورته وایي پیغمبر علیهم الصلاة والسلام بدعا من الرسل، ورته ووایه ما کنت، زه خو نه یم بدعا من الرسل، ناشنا د پیغمبرانو په لومبي ځل خو نه یم راغلی چې تاسو ته دا خبرې ناشنا لګي. الا ما یوحى الیه، ما ته خو صرف وحی شوې ده. وما انا الا نذیر مبین، او ښکاره یېرونکي ما. قل حضور ورته ووایه ارأیتم، تاسو لږ سوچ کړی دی ان کان من عند الله، که چېرې زه او زما دا کلام چې ما راوړی دی دا د الله د طرف نه راغلي، الله را لیږلي. وکفرتم به، او تاسو ترې نه انکار کوئ. وشهد شاهد من بني اسرائیل علی مثله، او هم داسې دین د بني اسرائیلو نه یو کس راوړی زمانه مخکې چې هغه موسی علیه السلام دی، عیسی علیه السلام دی، او زما په باره کې پکې خبرې م راغلي دي. په آمنه، نو په خو تاسو ایمان راوړی. موسی علیه السلام منئ، تورات منئ، عیسی علیه السلام منئ، انجیل منئ، واستکبرتم، او زما نه انکار کوئ، په ما لویي کوئ. دا څنګه چل دی؟ دا کومه خبره ده؟ الله پاک وایي لا اله هؤلاء ولا اله هؤلاء. ولې نه د یوې دي نه د بلې دي؟ ولې داسې دي؟ ځکه چې د دې چې کومه زړه ومني هغه مني، او چې کومه زړه نه مني هغه نه مني. یا ټول ومنئ، ادخلوا فی السلم کافه، یا پکې ټول درننه وځئ، یا ټول نه انکار وکړئ. په دین کې دا نشته چې ته پکې خپله مرضي وکړې. نو الله پاک وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ته ووایه وشهده، او یو ګواه، شاهد
چې ګواهي کوونکي دي من بني اسرائیل د بني اسرائیلو نه علی مثله هم زما په شان دی کلام یې راوړی دی نو فآمنه هغه منې واستکبرتم زما نه انکار کوئ ممالوي کوئ ان الله لا یهدي القوم الظالمین الله لار نه سموي قوم د ظالمانو ته دا خو ظلم دی دا خو زیاتې دی دا خو سره د پوهې نه ځان ناپوهه کول دي او دې ته فاسق وایي چې هغه ته د یو مسلې ښه پته وي چې زه غلطه کوم او کوي نه هغه ته فاسق وایي او د هغه فاسق او منافق دا دواړه په یو درجه کې دي منافق د کافر نه لاندې په دې وجه دی چې هغه دوکه کوي الله پاک وایي یخادعون الله هغه په خپل خیال کې دوکه کوي د الله سره وما یخدعون الا انفسهم اصل کې ځان سره دوکه کوي هغه وایي ما کلمه ویلې ده نو مسلمانان هم وایي چې دی مسلمان دی او کافران چې کوم دی هغوی هم وایي چې دی مسلمان دی او الله هم وایي دا خو زما کلمه ویلې ده او موږ په زړه کې د کافرانو سره ملګري یو نو هم به د یو نه فایده لو هم د بل نه الله وایي دی پیدا کړی چا دی چې دی دا چل کوي الله پاک وایي دلته کې هم دی دا چل کوي چې سره د پوهې نه د ځان ناپوهه کړی دی نو ان الله لا یهدي القوم الظالمین الله لار نه سموي قوم د ظالمانو ته ظالم سړی چې کوم دی هغه الله پاک ول په هغه ظلم کې ترقي ورکوي او هغه د خپل ظلم کې ځان ښه ښکاري او هغه سمې لارې ته نه راوړي دغه مثال د یهودیانو عیسایانو هم دی او د مشرکین مکه هم دی چې دی چې کوم دی نو د پیغمبر علیهم السلام نه انکار سره د پوهې نه کوي چې سره د پوهې نه انکار کوي الله پاک هغوی ته هدایت نه نصیب کوي بسم الله الرحمن الرحیم